طفلها طفلها بسران دخترها اختيار عاطفي خوب توسط فاميلها توجه هم بصحت هم تعليم و شفقت تغذی و خوراکان نظافت هم به آنها نظافت هم به آنها. به نام خداوند دادگر، بینندگان عزیز سلام و شب شما بخیر. آرزوی صحتمندی، سلامتی و عافیت شما را داریم. نهایت خرسند هستیم که یک بار دیگر نوبت نشر برنامه به سوی روشنایی فرا رسید و در خدمت شما بینندگان عزیز و بزرگوار قرار داریم. مهمان عزیز و گرامی امشب برنامه بسوی روشنایی محترم دکتر نجیب رحمان جلالی از دکتر صاحبه ورزیده ولایت غزنی مهمان ما هستند و نهایت خرسندی را داریم که ایشان به برنامه فرصت پیدا کردند و به برنامه حضور پیدا کردند. در ابتدا ایشان را خوش آمدید عرض می کنیم و سپس به موضوع برنامه می پردازیم. قرار است امشب پیرامون اهمیت واکسین ها صحبت بکنیم. از آنجایی که واکسین و واکسین کردن انسان ها به ویژه کودکان در برابر امراض مختلف نهایت مهم است، به خاطر چند بار است که ما برنامه های را پیرامون واکسین ها، انواع واکسین و اهمیت واکسین و پیامهای دکتر صاحبا را در برنامه می داشته باشیم. جناب دکتر صاحب جلالی، ابتدا شما خوش آمدین، خوش آمدید عرض بکنم. شکر مدن کور و دان خیر ویسی ترطول و نمخ که دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توفه سیبارت لا اسلام علیکم و رحمت الله و برکاته و چخدا پوسین تا بیش نومی تاستا او دی تاسی دی مدیالا طریق پوسی و طول دی دنکو توائی ما پوسی خیلا درسی طول جور رو و پسی حق منی بوسی بی انشاءاللہ. سلامت باش جناب متخصصی، تشکر که فرصت دو دین آمد به برنامه. در ارتباط با واکسین اگر صحبت شود، ابتدا اگر بپرسیم که واکسین چی هست و چی اهمیت میتونه داشته باشه بر انسان ها؟ بله، واکسین سیده دا پا اصل که پوسی یو بیولوژیکی ماده ده سیده مکتا سی بدن دی معافیتی سیستم دی تحرک دی پارا ترسو پوسی وکوالای سی دی مکتا سی بدن پوسی هاگا معافیت دی من مشخص ناروغی پا هاگا پا مقابل که پوسی سی مگوی هدف لرو پوسی دی هاگا واکسین تدیکو دی هاگا پا مقابل که معافیت ترلاسو کو. نو واکسین پلن خلاص شکل باندې ویلی سو سی هغه یو بیولوژیکی ماده ده له خارج څخه پوسی د انسان و بدن ته پوسی داخليږي په تر څو وکولای سي پوسی بدن معافیتي سیستم د هغه په مقابل کې انټي باډي تولید کی درس. او په آینده کې وکولای سي پوسی له هماغه مشخص ناروغي په مقابل کې انټي باډي تولید سوي د هغه له ناروغي له رامنځته کېدو څخه مخنیوی وکړي. یک تعداد از بینندگان ما متاسفانه هنوز هم با کلمه معافیت بدن زیاد آشنایی ندارن. در ارتباط اگر بیشتر معلومات بدین، معافیت بدن یعنی چی؟ چگونه میشه که معافیت تامین شود؟ دماغ بدن په اصل کې کچر تراسو پوسی بدن دماغ پوس په انسانانو بدن سیدا عموم کې پوسی دو قسمه معافیت تولید دی. یو ته حجروی معافیت ویل کې سی معمولا پوسی هغه ته مخ تاسیس سپین حجرات ویل کې. بیا دا سپین حجرات په خپل بیس کې پوسی په تقریبا په 15 ډوله باندې پوسی ویشل سی دی. او همدارز یو بل قسم معافیت سیدا هغه ته هم پوسی مخ تاسیس غیر جامد پوسی یا هم پروتینی معافیت ورته ویل کې سی دی. ایمونوګلوبولین په نامه باندې یادیږي. معمولا د مخ تاسیس بدن کې الله تعالی داسې یو نظام پیدا کړی ده کچیر ته پوسی یو اجنبی جسم سی هغه د مخ تاسیس بدن ته پوسی ضرر رسوونکی ووسی، نو هغه مجرد دې سی بدن ته داخليږي پوسی د مخ معافیتي سیستم د هغه پیژندنه کوي او مربوطه ارګانو ته هغه لیک دی پوسی تر څو د هغه په مقابل کې معافیت یا دفاع رامنځته شي او هغه اجنبی جسم له منځه یوړلی شي. پس یک نوع سیستم دفاعي هست مقابل دا یو فیزیولوژیک نورمال پروسه د مخ تاسیس د بدن د پوسی یو دفاع با شکل باندې اوس موږ تاسو په بدن کې موجود ده. پیش از اینکه به سراغ دیگه سوالات بیایم، جناب دکتر صاحب، بر علاوه واکسین ها هم میشه که تغذیه و تغذیه سالم هم میتونه که در معافیت بدن مهم باشه و اثرگذار باشه؟ ولی نه، ولی نه، صرف صدا پوسی تغذیه خو
د بدن د دفاعي سیستم په کنټرول کې پوسټر ټولو نه اساسي برخه هم تزیه ته تشکیلوي پوسټ به نو ټولو نه مهمه برخه پوسټ د بدن د سالم پات کې دا د پاره سیده هغه هم روټین نورمال غذا پوسټ استفاده کول د پوسټ سی هغه باید نه هغه د نوټریشن د نگانه پوسټ نه باید اور نوټریشن ته سړی پکې ولاړ سي او نه هم باید انډر نوټریشن ته سړی پکې ولاړ سي دا معنی پوسټ سی غذا باید پوسټ هغه د بدن د مصرف په اندازه باندې پات سړی پوسټ مصرف کې پوسټ نو کچیرته مصرف له اندازین وړیږي هم بدن ته پوسی زر نه کړ او کچیرته مصرف اندازین کمیږي هم پوسی بدن ته زر نه کړ بس در تخت واکسین ها جواب تر سه چند نوع واکسین داریم و کدام واکسین ها بسیار مهم است که باید عملی شه واکسینونه خو په عمومي صورت سره پوسی کټګوري په مختلفو قسمو باندې وشل سوي د ترټولو نه پوسی میجر کټګوري غاني پوسی یا غټ کټګوري دي پوسی واکسینونه سیدي هغه معمولا پوسی په څلور برخو باندې وشل سوي دي ترټولو نه لومړی سیدا هغه هم لایف اټنویټډ واکسین په نامه باندې یادېږي دا معمولا هغه واکسینونه دي پوسی چې موږ ته سیدا هدف کوم مرض لرو پوسی د هغو ارګانیزم سیدا ضعیف سوی وي یعنی قابلیت دې نه لري پوسی چې هغه پوسی په بدن کې څه کار وکړي پوسی مرض تولید کړي بس صرف د دې په خاطر باندې بدن کې تولیدي دغه تطبیقیږي تر څو پورې پوسی هغه معافیتي سیستم هغه تشخیص کوي او ویلېږي پوسی د موږ تاسو پوسی معافیتي دستګاه ته چې تر څو پوسی حالت په جهو په مقابل کې دفاع جوړ کړي دا یو قسم پوسی د واکسین دا دوهم قسم دی واکسین چې دا هغه هم ان اکټیویټډ واکسین په نامه باندې یادېږي چې معمولا غیر فعال واکسین یعنی دغه واکسینو کې پوسی هغه مایکرو ارګانیزم سی بدن د انسان ته پوسی په کسبی شکل باندې ور داخلي دا مطلق لمنځه تللی وي یوازې د هغو پوسی هغه حجروي ارګانیلونه سی دی پوسی تر څو پورې د هغو په مقابل کې پوسی بدن وکولای شي څه کار وکړي دغه معافیت تولید کړي او دریم قسم سی دا هغه هم سب یونټ واکسین په نامه باندې یادېږي د واکسینو کې بیا مشخصا د ارګانیزم یو مشخصه برخه راخستل کیږي په تور دي مثال که چیرته موږ راوخلو پوسی مثلا د مایکرو ارګانیزم حجروي دیوال کې فاسفولیپیدونه دي یا هم مشخص پروتینونه دي پوسی سه هغه راخستل کیږي پوسی یا هم د داخل دي هغه د ارګانیزم د حجراتو پوسی سه موږ کوم ارګانیلونه دي هغه په داخل کې موجود دي یا هم پوسی دي خود ارګانیزم په هسته کې سه کوم ډي ان اي پوسی موجود ده چې تاسو پوسی د مکمل سیستم دي پوسی او ارګانیزم پوسی کنټرولې پوسی د هغه پوسی برخه راخستل کیږي تطبیقي دي هغه په مقابل کې موږ تاسو بدن راولړی کی دفاع جوړي پوسی تر څو په آینده کې که آینه دغه جوړ ارګانیزم پوسی بدن ته داخليږي پوسوینو په مقابل کې به پیش له پیش دفاع موجوده وي او څلورم قسم واکسینونه سي دي هغه هم د ټوکسایډ په واکسین په نامه باندې یادېږي دا معمولا پوسوي دي د انتاناتو پوسی هغه زهري مواد پوسی ټوکسایډ له نوم نه معلومي چې زهر دي سینا هغه زهري مواد رخصل کیږي پوسی او په داسې حالت ته اړول کیږي پوسی په لابراتوارونو کې سترڅو پوسی هغه ونست کولای پوسی بدن ته ضرر نه کوي وسیږي یوازې تحریکونکي د محفظتي سیستم دي کله چې پوسی هغه بدن کې د تطبیقیږي پوسی نو د هغه په مقابل کې بیرته پوسی د بدن دفاعي سیستم راولاړي پوسی او په مقابل کې انټي باډي جوړي پوسی او پاینده کې آینه همدغه ارګانیزمونه چیرته داخليږي او همدغه زهرجني مواد پوسی ته افرازوي پوسی بدن کې نو په مقابل کې به پیش له پیش انټي باډي موجوده وي انسان د جن ډاکټر صاحب بہت اوجو به صحبت های نیک و نیک شما کردن پس اهمیت واکسین ها بسیار زیاد است شما به نحیث یک دکتر چگونه ارزیابی میکنین مردم چقدر آگاهی دارن چقدر میفهمند در مورد اهمیت واکسین ها بله من خو چون که ما خپل وظیفه پوسی ریاست سیته ما که سرویلانس په برخه کې ده پوسی او د سرویلانس د ریاست پوسی تر ټولو نو عمده وظیفه پوسی هغه سیده هغه هم پوسی عاجل کتلوی واقعیت تر رسیدګی د پوسی نو تر دې له ډیر هدا پوری سی موږ ساحه تعقیب کړی ده متاسفانه پوسی د خلکو عامه په هواي د واکسین په حق لبانې پوسی متغیر ده بس نو ځینې کسان داسې یو مفکوره لري پوسی سی هغه د واکسین په حق لبانې یو ناسالم فکر ورته رسیدلی ده په هماغه بنیاد باندې همدا خلک په دې عقیده باندې ولاړ دي نو تر ډیره حده پوسی کوشش کوي پوسی سی د واکسین د تطبیق مخنیوي وکړي هغه کې خپل اولادونه لپاره دي او ځینې حالاتو کې د نور خلکو هم کوشش کوي نو نظر دې موږ من حیث یو ډاکټر همدغه کسانو ته داسې د پوسی سی باید وکولای سی پوسی د واکسین لکه څنګه سی کوم هدف لپاره جوړ شوی د پوسی هغه باندې باید په هغه کار وسی او واکسین په وخت باید تطبیق سی هغه کسانو ته چې څوک ورته ضرورت لري پوسی خصوصا ماشومان
در یک دو سال پس این ما خوشبختانه شاهد چی نبودیم، بیماری پولیو یا علائم مثبتش در غزنی نبودیم. الحمدلله په غزنی کې مثبت واقع دی پولیو کوم تر اوسه پورې پوسیم دغه ورسته دو درو کلو کې نه ده سب سوی بسیار. گذشته از واکسین پولیو خوشبختانه سالهای زیاد به این سو وزارت صحت عامه در تلاش ای است که در محو بکنه پولیو را. جدا از پولیو دیگه واکسین ها کدام ها هستن و مردم چقدر جدی میگیرن، مثل واکسین های تیتانوس است یا سرفه است و خکان است، واکسین هایی است که کلان سال هم باید گرفته شده است؟ معمولا تبیس دا واکسین ها نسیده یعنی معشوم لتولد چخنی ولی تر عطل هست میسته نهی پوریس، یعنی یو نیم کال عمر دیو معشوم کی پوسی دا پر روتین شکل باید پوسی مختلف قسم پوسی واکسین ها باید دی ترلاسه کی سی تر هوگو پوری پوسی وکا ولی سیس پا آینده کی پوسی دی عمر لڑی کی پوسی دا نمود و نروغی چخ پوسی دو دا رمست که دو چخ مخنیوی پوسی پا دوگو واکسینونه که سترتونونه مهم واکسینونه دی پوسی لومنه ایسی دا هغه بی سی جی یعنی بسیل کالمیت گوانین پوسی دا غیو دول واکسین دا سی دی توپرکلوس پا مقابل که مافیت پوسی ما شمانو تا پیدا که پوسی دو هم قدم که پوسی دی اتل و سمیاستو پا جریان که پا روتین شکل پوسی دا غا ما شمان پوسی واکسین ترلاسه که هغه هم هپاتایتس بی پا نامو بایندی پوسی سی مکتاس پا عام اصطلاح که ورطا پوسی زردی سیا ورطا بای پوسی نو تور جړای په نامه باندې دغه پوسوی دغه واکسین ماشومان ترلاسه کوي او همدارس د پولیو واکسین بس یعنی دا تقریبا پوسوی د روتین شکل سیدی واکسین ترلاسه کوي له تولد څخه تر نه میاشتې پورې پوسې دی څلور وارې د پولیو واکسین پوسې هغه که په فمي شکل یا اورال شکل باندې وي او یا هم پوسې په زرقي شکل باندې پوسې دی واکسین ترلاسه کوي او همدارنګه څلورم ډول دی واکسین سي همدغه ماشومان ترلاسه کوي له تولد څخه تر اتلس میاشتې پورې پوسې هغه د پینټا وایرس په نامه باندې پینټا واکسین په نامه په بخښنې سره یا دی پوسې دا پینټا واکسین سي معمولا له نوم څخه معلومي پوسې یو یوناني کلمه ده پوسی سی مانا دی پینزه ورکی پوسی سی پا دی که پام دی یو واکسین کی دی پینزو و میکرو ارگانیزمونو پا مقابل کی دغه موجود دا خودی واکسین موجود دا سی دا پینتا واکسین کی معمولا دفتریا دا پرتوسیس دا تیتانوس دا هپاتایتس بی دا او همدار از هیموفیلس انفلانزا سی بی تایپ دی پوسی دا پینزه دول ارگانیزمونو پا همدار یو واکسین کی موجود دی سی پوسی دا ما شما نی باید ترلاسه کی پا دی یو نیم کال عمر د جریان کې سیدی پوسی روتین دغه ترلاسه کی او همدارس پوسی نیوموکوکل پوسی واکسینونه دي. معمولا دا نیوموکوکل بکتریاوی سیدی د ناروغي سره مستقیم سټریپټوکوکس نمونیا په نامه باندې یادیږي. نو دا په ماشومان کې پوسی د سینه بغل سبب کی همدغه سینه بغل که چیرته پرمختګ وکړي پوسی نو د ماشومان د مړینې سبب حتی کیدای شي سیده او وروستۍ کې پوسی سی معمولا کوم همدغه له تولد څخه تر اتلس میاشتنې پورې پوسی واکسین ترلاسه کوي هغه هم د روټا واکسین په نامه باندې یادیږي. دا اصلا روټا سیده د اسهالاتو په مقابل کې پوسی یو معافیت رامنځته کوي پوسی نو زیاتره ماشومان پوسی مرګومیر سیده په هغه هم د اپیډمیولوژي لنګانه پوسی یو عمده سبب دی مرګومیر دی خودی ماشومان سیده هغه هم اسهالات دی او همدارنګه ورستۍ واکسین سیده ماشومان پوسی له تولد څخه نیولې بیا تر اتلس میاشتنې پورې پوسی ترلاسه کوي هغه هم میزلس واکسین یا د سرخکان په نامه باندې یادیږي. د سرخکانو واکسین سیده معمولا په نهمه میاشتې عمر کې د ماشومانو ته او همدارس پوسی په اتلسمه میاشت پوسی د عمر ماشومان کې ترلاسه کوي. نو همدغه واکسینونه نو دی پات پوسی سی تقریبا وډول واکسینونه دي سی په جریان دي له تولد څخه نیولې بیا تر اتلسم میاشتې پورې دا باید په روتین شکل باید دا ماشومان تر لاسه کړي. بسیار خوب، بسیار زیات تشکر از وضاحتم. جناب پروفسور، به این قسم که شما تذکر دادین توبرکلوز، زردی سیا، واکسین های پنجگانه و سینه و بغل اسهالات، همه این بیماری ها واکسین خود دارن؟ بله بله بله، دا کوم که دا ناروغي سیمه یاد کړي هم دا ټول ناروغي سی دي پوسی ارګانیزمونه مربوطه ارګانیزمونه نه پوسی واکسین لري په خپل پوسی مشخص وخت کې پوسی دغه ماشومان ته تطبیق کیږي پوسی او بدن د هغه په مقابل کې معافیت ترلاسه کوي ورسته چې د ماشومان عمر لوړیږي نو پوسی د هغه په مقابل کې تیار آماده دفاع موجود دی پوسی. اینال تو اجنباهگی رو جناب دکتر صاحب گفتین، بعد از اجنباهگی هم نیاز هست که واکسین ها گرفته شوه و یعنی می تا اجنباهگی چند مرحله که واکسین میشه؟ اطفال تا 1.5 سالگی را واکسن متعدد را گفتین، چقدر میتونه که معافیت ایجاد بکنه تا چند سالگی را به اصطلاح کار میده این واکسین ها؟
تابس کچیر ته موږ هغه تجربه ته سر راسو پوسې موږ معمولا د تاسې دی وی برخه سوال جواب ته بداسي وایي چې بلې وو ل یو نیم کلن چې خپورته هم پوسې دی پولیو واکسین د پوسې هغه هم پوسې معمولا دبليو ایچ او یا نړیوال روغتیاي سازمان لخوا پوسټر 15 کلنې پورې هم پوسې ورته تطبیق کول پوسې اجازه ورکړل شوې ده تر څو پورې هغه معافیت په واقعي شکل باندې پوسټر لاس شي او پاتې سولو داسې مثال واکسین تطبیق پوسې ورسته کې پوسې معافیت په څه شکل باندې پوسې نو تر ټولو نه مهمه برخه چې موږ تجربه په تر لاسه کړې دي او په کتابونو کې پوسې طبي کتابونو کې دا موضوع هم پوسې مشخص شوی ده دا شدت مرض هم راکموي واکسین کچیرته اول خو تر ټولو نه مهمه برخه دا ده د هدف دی واکسین دا ده پوسې چې موږ وکولای شو بيخي نه ناروغي رامنځته کېدې چې مخنیوي ولیک بل فرض او تقدیر نسبت په هر دلیل کې هغه پوسې ناروغي بیا هم رامنځته شي نو شدت دی ناروغي راکموي چې تر ټولو نه مهمه مثال به موږ پوسې د میزلس واکسین یا هم د سرطان واکسین دا واخلو هر هغه ماشوم چې د میزلس واکسین پوسټ تر لاسه کړی وي سیدا نسبت و هغه ماشوم ته چې میزلس واکسین نه وي تر لاسه کړی په همدوه کسانو کې پوسټ وي د مرګومیر واقعیت ډیر لوړ دی یعنی د مړینې واقعیت په هغه ماشومان کې چې واکسین نه دي تر لاسه کړی په هغه کې ډیر لوړ دی نسبت و هغه ماشومان ته چې هغه واکسین تر لاسه کړی په هغه باندې د سرخکانو ناروغي اول خورا ځینه چې چیرته معافیت لوړ وي او که بل فرض و تقدیر په واقعي په داسې شکل باندې راځي چې حتی هغه ماشوم هم لا نه پیږي یوازې هغه راش چې موږ ورته وایو پوسیس په بدن باندې مشخص پوسې اندفاعات را راپورته کیږي سترس ردانی پوس په هغه شکل باندې هغه ماشوم تشخیص کول اساس په ما باندې داسې قسم باندې راخته نور هغه مربوطه تبا یا هم کنجنکټیوایټس ورته وایي پوسې یا نمونیا ورته اسی نه بغل سیده پیدا کوي له ټول شانو نه پوسې دا ارمی ډاکټر جناب ډاکټر صاحب ما عملا مشخص دیدم بعض کودکا هستند که سرخکان وقتی در یک فصل سال متاسفانه همه سال سرخکان شروع پیدا میکنه بعض بین کودکا بعض از کودکا کمتر احساس میکنن فقط یک در بدنشان ایجاد میشه و بعض از کودکا بیشتر احساس میکنن که تب و لرزه و مشکلات دیگه خدا دارن پس تاثیرات بیشتر تاثیرات واکسین است که اگر منظم گرفته شده باشه کمتر تاثیرات خدا دارن سرخکان محمد لومبای همدغه موضوع ته اشاره وکړه سیدا کچیرته دی و میزلس واکسین تر لاسه سی سیدا اما شما نو تطبیق سی که ورستی کی پوسې مرز هم واقعي کیږي نو همدغه شدت دی ناروغي به پوسې ډیر کم وي پوسې سیواز خود دی مریض لخوا پوسې موضوع تشکیل کیږي پوسې ورسته سی هغه اختلاطات را مست کیږي هغه به پوسې په هغو کسانو کې سی دغه واکسین تر لاسه کړی وي پوسې په هغو کې دغه اختلاطات نه وي یوازې په هغه کسانو کې اختلاطات را مست کیږي پوسې سی هغه واکسین نه وي تر لاسه کړی نو دی هغو کسانو کې مادر ټول پوسې سی د کنجنکټیوایټس خطر سره پوسې سی د دې ماشوم د ړندې دا سبب کیږي او همدارس پوسې دغه په اختلاطاتو کې بل اختلاط دا د پوسې سی ناروغ د سینه بغل سبب کیږي همدغه سینه بغل پوسې ورسته دي ناروغ د مړینې سبب هم کېدای شي بسیار دکتر صاحب زردی سیاه تومرکولوز سینه و بغل اسهالات بیشتر در مراکز شهرها شویو پیدا میکنند در یک فصل سال یا در قریجات قسم ما میبینیم بعضی در بعضی از قریجات که یک مرض شویو پیدا میکنه میبینیم چندین طفل یا چندین نفر از افراد یک قریه یا حتی یک بخش کلان یک ولسوالی را شویو پیدا میکنه بیشتر در مراکز اینو امراض بیشتر است یا در سطح ولسوالی ها در سطح قریجات است دلیلش بیشتر تاثیرات واکسین بوده میتونه یا حفظ و صحه موضوعات هم تاثیرات خود داره تر ټولو مهمه موضوع سی ده هغه دی خلق و عامه پو هوای ده برس دی یاد و ناروغی پو حق لبندی پوس اصلا توبرکلوز که چیرته موږ ورته راسو پوسې دا یو روټین شکل باندې اوس ګرځېدلې ده ناروغي ده پوسې چې معمولا سپوراډیک شکل باندې کیسونه پوسې سپوراډیک دا معنی پوسې چې په مختلفو ساحاتو کې په یو کم اندازه باندې واقعیت پیدا کیږي کتلوي شکل باندې واقعیت او تناول سیدا دا په ټول دنیا کې فینم پوسې ټي بي موجوده ده پوسې همدارز لتاسیس یو ویل پوسې هپاتایټس بی یا زردی سی یا پوسې معمولا او همدارنګ پوسې روټا سی د اسهالاتو پورې مربوطي واقعن پوسې ځینې ناروغي سپوسې هغه موسمي دي سیدا نو
لکه ټول نه مهمه موضوع سي دا پوس په اسحالاتو کې پوس دي دوبي موسم ده بس په دوبي موسم کې معمولا پوس وي دي مواجهات موسم وي پوس وي او کوچنيان پوس هم دغه میوي سي دي مو حفظ صحه دي هغو پوس په صحیح شکل باندې نه مراتيږي پوس سم پاکيږي نه پوس او دغه استفاده کوي سله هغو سره یو ځای پوس هم دغه کبکتری مربوطه بکتریاګان دي کچیرته پوس ویروسونه دي پوس هم دغه اسحالات وغيرها دغه مشکلات رامنځته کوي پوس وي نو واقعن هم دغه امراض سي دي پوس موسم پورې هم تړاو لري پوسې په خودي په د خلکو په عامه پوهاوی پورې هم تړاو لري نو دا واقعا هم دا مشکل دی ډاکټر صاحب در فصل زمستان مثلا سینه و بغل است در فصل تابستان سالات است وقتی که یک طفل کمتر از 5 ساله مریض می باشه و کمپاین پولیو هم شروع میشه بعضی از خانواده ها میگن که بچه یا دخترم مریض است واکسین نمیکنم مریضی زیاد میشه یا درد داره یا موضوع بهانه های دیگر میارن برای یک طفل کمتر از 5 ساله که مریض باشه ای سال باشه یا مشکلات دیگه ای سی داشته باشه واکسین کردن پولیو ضرور هست پولیو تکچیر تراسو واکسین تبه پیدا کون که نده سیده او همدارز بدن درد هم پوسی ما شمانو تنه پیدا کهی نو که بالفرض و تقدیر پوسی دی ما شم عمر لپنزه کلنه پوری وی سیده او دای پوسی پا کمبل ناروغی بانی هم تلاوی پوسی نو دیت پوسی فعلا کم داس دلیل نست پوسی سی پوگو بانی بگو که ولی سترسو پوسی دی پولیو دی واکسین تدبیق شخه ورسو مخنی وای پس واکسین زن کوله سوسی ورته ورته و جدا از او یک باورهای ناپسند هنوز هم متاسفانه باقی مانده خصوصا در سطح ولسوالی ها میگن که واکسین حرام است یا از موضوعات دیگه تشکیل شده که خوب نیست در کودکای ما یا کودکای ما مثلا کم ذهن بار میان یا مشکلات دیگه صحی برشان پیدا میشه دیتو یک موضوع شما دویم تک مشکلات برخوردین چون کار شما در دمی بخش است موگا تر دیر حد پوسیلم دوگه مشکلات سره مخیو پوسی او دا مشکلات معمولا پوسی الحمدلله اوس اسلامی امارات پر اطلو سر تر ډیر حد دا مشکلات رفسوی دی پوسی نو سیاسی اړخ باندې به خبره نه کوم پوسی دا خپل طبي برخه ته باندې به خبره داسي وکم پوسی چې واقعا دغه مشکلات ته نو الحمدلله پوسی فعلا د ریاست ستامي او همدارنګ ریاست حج اوقاف تر مابین پوسی دا یو تفاهم لیکسته پوسی دی وکولای سي کچیرته کوم وخت کې پوسی اغه کمپاینونه دایریږي بسیدا نو هغه بیا د علماء او له طریقې پیش له پیش سه هغه وخت هم ورته مشخص کیږي او همدارنګ یو څه اندازه هغه د علماء او د پوهې تر کچې پوری پوسی د معلومات هم خلکو ته ورکول کیږي الحمدلله موږ تاسو ټولنه یو اسلامي ټولنه ده پوسی موږ تاسو د خلک سیدي د علماء او خبر ته ډیر ترجیح ورکړي نو د هغو پر بنیاد باندې تر ډیر هدا اوس دا مشکل راکم شوی الحمدلله پوسی بس اوس د ځینې صحاتو کې موږ بیا هم دغه مشکلاتونو سره مواجه کیږو الحمدلله په هر ولسوالۍ کې خصوصا دا مشکلات زیاتره پوسی اطرافي سیمو کې مرکز کې الحمدلله دا مشکل نسته نو د هماغه ولسوالۍ د صحت مسؤل دغه وظیفه په غاړه لري پوسی سترسو ورسی که هغه شخص هر څه مشکل ده همدغه واکسین په باره کې لري پوسی مستقیم خبره ورسره کوي او تر ډیره حده موږ ته پوسی د لاره صافه کړي پوسی مسؤل د صحت او زموږ همکاران سي ورزي پوسی په ډیر بیغمي سره لته پوسی دغه واکسین تطبیق کوي کوم مشکل الحمدلله پس در سه سال پس این ما خوشبختانه می یک از نصاحت ها میتونیم بگویم که حکومت یک دست است و تطبیق میشه مسئولین صحت ولسوالی ها فعال هستند و برای مردم تذکر میدن از نقش علما یاد کردن جناب دکتر صاحب خواست خودت من هستی یک طبیب یک دکتر از علمای دین چی هست که چقدر میتونن نقش سازنده داشته باشن در قسمت آگاهی دهی مردم از انواع واکسن ها خصوصا واکسن پولیو بر اطفال د علماء او چخم غوښتنه من هست یو ډاکټر دا سی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي پوسی سی قوي مؤمن تر ضعیف مؤمن پوسی ډیر بهتره ده سیدا الله تعالی ته ډیر محبوب ده پوسی ارګر چې پوسی خیر په دواړو کې ست سیدا نو دی قوی کېدا په خاطر او همدی هدف د ترلاسه کولو لپاره پوسی مهمه موضوع دا ده پوسی یو شخص باید سالم ووسیږي صحت باید کامل ووسیږي د همدی هدف د ترلاسه کولو لپاره پوسی علما کولای سي سی همدغه ناروغي سی دی واکسین په واسطه باندې دی وقایه امکان استه اوس نو همدغه خپل منبر له طریقې پوسې دا خلکو ته پوسې او عامه په هواي د خپل وسې په مطابق دی هل د خپل په مطابق باندې ورکی ترڅو
د خلک سیدی پوسی د همدغه واکسینونو په تطبیق کې پوسی له حکومت سره هم همکار ووسیږي او حکومت سی پوسی کوم کمپاینونه کوي د نوموړو ناروغۍ د کنټرول په برخه کې پوسی هغوسه په همغه ساحه کې ورسره همکار ووسیږي خپل ماشومان باید ورته راوړي پوسی تر څو پوسی وکولای شي دغه وکړي واکسین ورته تطبیق سي او همداراز کوم خان پوسی واقع کیږي پوسی د هغو څخه مخنیوي وکړي. جناب ډاکټر صاحب تقریبا در آخرین لحظات ای برنامه قرار داره به که دو سه پرسش دیگه هم باقی مانده. یک موضوع واکسین کلان سالا است، جدا از اطفال زیر 5 سال، جدا از اطفال تا 18 ماهگی واکسین های روتین را دریافت میکنن، برای کلان سال ها خصوصا خانم ها کدام واکسین ها ضروری است و اگر ترک شود یا واکسین گرفته نشود چقدر مشکلات سیر میتونه که ایجاد بکنه؟ معمولا په کاهلانو کې نظر په کټګوري پوسی هغه ته پوسی واکسینونه تطبیق کیدای شي. صحیح ده، مثلا که چیرته صحیح پرسونل راواخلو، صحیح پرسونل لپاره پوسی تر ټولو نه پوسی په دا اوس شرایطو کې پوسی هیپاټایټس بی واکسین پوسی ډیر ضرور ده چې باید دغه صحیح پرسونل ترلاسه کړي او همداراز په څنګه کې ورسره پوسی د کووډ نونس پوسی واکسین باید ترلاسه کړي. صحیح ده، او په کاهلانو کې پوسی هغه کسان چې عمر یې تر شپېتو نه لوړ وي پوسی او د تنفسي سیستم مشکلات ولري پوسی، نو دغه لپاره پوسی معمولا پوسی نیوموکوکل واکسین پوسی تطبیق ډیر ضرور ده پوسی، چونکه همدغه بکتریا پوسی وروسته سببیا عامل پوسی سټریپټوکوکس نمونیا ده پوسی، نو ناروغي د پرمختګ سبب کیږي پوسی او وروسته کې بیا نور مشکلات پوسی پیدا کولای شي. نو په عمومي صورت کې ویلای شو پوسی چې هغه واکسینونه چې کاهلانو ته تطبیق کیږي پوسی هغه نظر په کټګوري ده، یعنی جبري نه ده پوسی چې ټول اجتماعي باید په یو شکل باندې ترلاسه کړي. یا که مثال د خبرې موږ راولاړ شو پوسی د لیونیس واکسین یا د ریبس واکسین پوسی په نامه باندې یادیږي، دا معمولا هغه کسان ترلاسه کوي چې یا ویترنرانی سیده یا هم قصابانی او یا هم پوسی چوپانانی سي پوسی زیاتره پوسی همدغه پوسی د حیوانات سر سروکار لري، نو په وقایوي شکل دغه کسان ترلاسه کوي. جناب ډاکټر صاحب، از واکسین های سگ دیوانه یاد کردین، متاسفانه شاید شما در جریان باشین، در چند هفته اخیر در غزنی واقعات زیاد بود، متاسفانه بعض ساعات همی مشکلات ایجاد شده بود. وقتی که یک طفل را یک کسی را سگ میگزه و واقعا صورت میگیره، بعدش واکسین داره، چند دوز داره، چند بار واکسین باید شوه و چقدر میتونه که نگرانی یک کس را رفع بکنه؟ خصوصا خانواده ها بارها به این است که اگر طفل واکسین نشه و مشکلات دیگه برش پیدا میشه حتی باعث مرگ میشه. دیگه ارتباط که کوتاه معلومات بده، ربس واکسین خو معمولا پس دی لیونیس پی دی وایرس په مقابل کې معافیت تولیدوي، هر کله دا هم په دوو شکلونو باندې تطبیق کیږي. صحیح ده، یو ته پری اکسپوژر په نامه باندې یادیږي پوسی، دا معنا پوسی چې د لیونیس په لخوا پوسی دا شخص نه ده دغل سوی، لیکن تر خطر لاندې چې هغه مړ بایم یادونه وکړه چې یا ویترنران دي یا قصابان دي پوسی یا هم هغه کسان چې چوپانان دي. صحیح ده، دوهم قسمې پوسی هغه هم چې پوسټ اکسپوژر په نامه باندې یادیږي پوسی، معمولا هغه کسان دي چې هغه هم پوسی د لیونیس په واسطه باندې دغل سوی پوسی، نو دغو کسانو ته معمولا پوس وی څلور ډوزه. صحیح ده، څلور ډوزه واکسین باید دا کسان ترلاسه کړي چې په لومړی په اول ورځ هر وخت دی را رسیږي د داړلو څخه وروسته. صحیح ده، په اول ورځ. صحیح ده، دوهم ډوز باید پوسی دی ترلاسه کړي هغه هم په دریم تاریخ باندې په دریم ورځ باندې ده، او څلور دریم ډوز دی ترلاسه کړي هغه هم په اوم ورځ باندې ده، او څلورم ډوز دی ترلاسه کړي هغه په څوارلسم ورځ باندې ده. نو په اول ورځ باندې، دریم ورځ باندې، په اوم ورځ باندې، او په څوارلسم ورځ باندې. کله چې دغه واکسینونه دی پوسی په هماغه ټاکلي وخت باندې پوسی ترلاسه کړي، نور انشاءالله پوسی هغه کوم اختلاطات چې بیا په روسۍ کې پوسی د ربیس وایرس له وجې رامنځته کیږي د هغو انشاءالله وقایه کیږي. په چهار مرحله کې روز اول همو زمان که گزیده میشه، روز سوم، هفتم و چهاردهم. بله بله، اگر منظم بگیرن دیگه نگران نیست. تشویش انشاءالله دغه نست، تر اوسه پورې داسې کوم پوسی ثبوت شتون نه لري پوسی چې موږ وایو چې یو ناروغ سي د لیونیس پی لخوا داړل سوی ده او هغه منظم شکل باندې خپل واکسین ترلاسه کړی او ورسته هم کوشش وغوته کوشش اختلافات ترلاسه. این پرسش را جناب ډاکټر په خاطر مطرح کردم که یک دو شنونده مقام گذاشته بودن و از مشکلی که دخترکشان کنده بود سگای دیوانه نگران بودن و تشکر از اینکه دقیق قسمت معلومات دادن. در آخرین پرسش جناب ډاکټر صاحب، پیامت من هست یک طبیب یک دکتر برای والدین گرامی چی هست که واکسین بگیرن؟ په عمومي صورت سره پوسی والدینو ته
دا یو پیشنهاد کوو پوس وی ما لزان سره پوس یو د دوی پوری مربوط پوس یو کتاب راوړی د پوس سی معمولا پوس د مور او د ماشوم د روغتیا د لارښود په نامه باندې دا کتاب ده صحیح ده کله سی یو ماشوم تولد کیږي صحیح ده نو په هماغه وخت کې پوس همدغه کتاب هغوی ته په شفخانه کې ورکول کیږي صحیح ده حتی پوس د ځینو حالاتو کې پوس دغه پوس ای ان سی ورته وای پوس مخکې له ولادت چې ښه څارنه صحیح ده پوس نو په هغو حالاتو کې هم دا ورکول کیږي پوس چې معمولا دغه کتاب کې که چیرته پوس موږ تاسې نهه ویشتمې صفې د دې کتاب ته راسو نو په دې کتاب کې واضح پوس یو کارت شتون لري پوس چې دغه د واکسینو کارت ده صحیح ده د ماشومانو د واکسینو کارت معمولا پوس د زیږېدو نه وروسته چې څنګه شروع کیږي تر اتلس میاشتنۍ پورې پوس د دې واکسینونو هغه ډولونه هم پکې لیکل سوي چې کوم ډول واکسین په کوم تاریخ باید ترلاسه کړي دا ټول پوس په دې کتاب کې شتون لري صحیح ده نو والدینو څخه هم پوس دا غوښتنه ده پوس وي چې باید کله که چیرته ولادت د دې پوس په کور کې هم حتی تر سره کیږي د ماشوم پوس باید دستي عاجله توګه په سبا باندې باید دوی ولاړ سي پوس وي روغتیایي مرکز ته دا کتاب باید ترلاسه کړي او په څنګ کې باید پوس وي هغه کوم واکسینونه سي د اولې ورځ دي هغه باید په عاجله توګه ورته تطبیق کړي صحیح ده تر څو وکولای سو په آینده کې پوس د هماغه ماشوم سي د پوس د یادو پوس وو ناروغي پوس چې موږ په روټین شکل د ولادت څخه تر اتلس میاشتنۍ پورې د دوی په مقابل کې واکسین ورکو په آینده کې د ماشوم پوس په ناروغي په مقابل کې معافیت ترلاسه کړي جناب دکتر صاحب دکتر نجیب رحمان جلالی که واقعا صحبت های ارزشمند و نیک را داشتن و دی برنامه خود شخصا خودم موضوعات تازه و چیزهای تازه را فهمیدم تشکر جناب دکتر صاحب سلامت باشین بخیر باشین بینندگان عزیز برنامه به سوی روشنایی این بود برنامه این هفته خودتان که تماشا کردین شما اگر نظر پرسش و انتقاد داشته باشین و سوالات پیرامون موضوعات مختلف سیهی داشته باشین به شماره واتساپ 0796-7915-03 پیام بگذارین و ما در برنامه های بعدی سوالات شما را با متخصصین ورزیده بخش مربوطه مطرح میکنیم و جواباتون را از طریق برنامه میتونین که ببینین و بشنوین تا فرصت دیگر خداوند یار و مددگار شما تشکر دکتر صاحب سلام از شما طفل ها طفل ها پسران و دختر ها اختیار عادت خوب توسط فامیل ها توجه هم به صحت هم تعلیم و شفقت تغذی و خوراک ها نظافت هم به آنها نظافت هم به آنها